يعني ده ديسي دعاء ده وديك ديسي الفاظ دي چا قدي اوي رب العالمين نجي سغواري در كي در يعني كده دعاء چا تنی معلومات زد دير عدب و احترام سر داوهم نو دي دوسة پوری با ديسي تيرو کی پروت تجي تا پوسي ما كوا پینزم دعاء دار اوڑی دا سرلی گیاو منزكي پا جمعات کی مسجد نبوی کی ومنزل دمنزل دوران كي دا دعاوي اللهم إني أسألك يا الله زستان سوالكو بأني أشهد أنك أنت الله يقينا زدا قويكم شتاء الله لا إله إلا أنت استان على و بلد بندقي لا يكنشت الأحد يكي وازي الصمد تبي نيازي الذي لم يرد ولم يولد نستعنى سوق بيدادي أو نترتشان بيداي ولم يكن له كفوا أحد أو ندغ الله مثل بشانشتي دا دعادي كسوقته أو داغ دعادتي دا الله رب لزت توحيدنا دكده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی والذی نفسی بیدیه زما دی پا آغا اللہ بانی قسمی چی دا غب پلاس کی زما سادا لقد سأل اللہ باسمه الاعظم دی سلی دا اللہ نسوالو کو پا اسم عظم سرا غختنے پا اسم عظم سرا اکڑا الذی اذا دعی به اجاب آغا اسم عظم چی کل پا آغی سرا سوک دعاء غاري ندعاء ورلا الله قبلي وإذا سئل به أعطى أو تسوك باقي سر السؤال كي دلانا نواغشيز ولا وركي سيشي غاري الله ولا وركي يعني كدا دعاء چاتني معلومة زد دير عدب واحترام سر داوه نو دي دوسة پوري بديسي تيرو كي پروت تجي تپوسي ما كوا يعني دا ديسي دعاء دا وديكي ديسي الفاظ دي چا قد اوي رب العالمين نجي سغواري در كي در وي دي سلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دي سلي دا اللہ نا غختن اکڑا پا اسم عظم سا او اسم عظم آغا دا اللہ نم دے چی سوک پی سو غواري نو اللہ ولوار كي مانا دا چی دا تاوی کرد دا کم دعا چی دیزی کی ذکر دا دا سر رنگ کی یقینا رب العالمين ستا دعا قبل دا دي نيا دول او دي للتوجه نور كول دا بدي الانسان غفلتي او جهالت بي او كي ديش دا لويي او دا تكبر بزمرة كمرازي چه زمان زورت نشتي دي حديث راوڑي اشباقم دعا دا داري وقت امام ابو داود راوڑي دي محجن ابن الادرع رضي الله عنه وي ويدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد پیغمبر صلى الله عليه وسلم جمعات ترانوت فإذا هو برجل قد قضى صلاته وهو يتشهد پیغمبر صلى الله عليه وسلم چکل جمعات ترانوت نيو سڑيو چی منزی پورا کڑيو او پا تشهد باندی ناس دیکھو اس بلکو واضح الفاظ دی اسڑي پا سناس دی پا تشهد وهو يقول او دا دعای گوختا او دا واضح ده چه تشهود که با دعا کم زی که گواری التحیات و پسر کی و درود و نباد او دا سلام نمح کی دعای سوی دیر خیست دعا دا دیتا غکی دی او دا کمی دعاگانی چه تاوستا زدر خیم دا اللہ با توفیق سر و دی کتاب کی دی که دیویوی دنیا دیویوی دعا دا قیمت ولگوی چه دنیا و ما فیها چیرا دنیا و دنیا کی جیسی دی اگر بورکو بیا بم قیمت ادا لکی اس دی دعا تا گوک کیا دی سمر خیست دا اللہم انی اسألوکا یا اللہ اے اللہ زستان سوال کوم الاحد تیو ذاتی یک یوازی السمد بے حاجتی
الذي لم يلد ولم يولد هغه ذات یی چې نه درنه څوک پیدا شوی دی او نه د چا نه پیدا شوی، ولم يكن له كفوا احد، او نشتی له دغه ذات سره مثل، نه د هغه په شان څوک شتي. هغه غواړي څه؟ ان تغفر لي ذنوبي، دا چې ته ماته بخښنه وکړې د ګناهونو زما. انك انت الغفور الرحيم، یقینا ته بخښنه کوونکی او خاص مهربانه ذات. دا دعا ده. اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې قد غفر له، قد غفر له ثلاثا، الله دا سړی وبخو، الله وبخو، الله وبخو. نو بیا که دوه خبرې زما مخې ته راغلې، د دې دعاګانو نه یادول غفلت، جهالت، او کیدی شي د تکبر په زمره کې راځي. او د دې به ته څه قیمت مالا راکې چې یعنی یو سړی دعا وغواړي او الله وبخو، د دې څه قیمت شتي؟ دنیا کې څه شی دې باندې ورکولی شي؟ نشتي. څومره قیمتي دعا ده. او موږ هر سړی موږ غواړو چې یعنی موږ دا زموږ ګناهونه الله وبخلی. او ومه دعا یې راوړې ده. او دا روایت ته انس بن مالک ته امام ابو داود امام ترمذي امام نسائي راوړې دي. وي چې انس بن مالک وي انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا ورجل يصلي، وي زه د پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره ناست وم، یو سړي مونځ کوو. قد دعا ته غوږ کې دي. اللهم اني اسالك بان لك الحمد، يا الله زه ستانه سوال کوم په دې چې تا لره ټول صفتونه د کمال دي. معنا ده چې یا الله ته لایق یې د دې چې تا نه دې سوال وکړی شي. ولې؟ نه نه، ما له د دې جملې په رڼا کې جواب راکړي. ټول صفتونه د کمال تا لري دي. نو چې ټول صفتونه د کمال د چا یي، هغه لایق د دې چې له هغه نه یې دعا وغوښتی شي. لا اله الا انت، نشتی د بندګۍ حقدار مگر ته، المنان، ډیر زیات احسان کوونکی. المنان معنی ډیر زیات احسان کوونکی به مخلوق باندې. بديع السماوات والارض، ناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو او د ځمکو. یا ذا الجلال والاکرام، اے اوچت شان والا او عزت والا ذاتا. یا حی یا قیوم، اے همیشه ژوندی ذاتا، اے نظام چلون کیا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وجدی تو وقت کیا دی، لقد دع اللہ باسمه العظیم، دی سلی دا اللہ نا غختا نا وکڑا دعای وغختا پا دی سی نم سر دا اللہ چاگا دی لوی نم دی. الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. دا الذي سنم دي چه سوك پا دي سر الدعاء غواري نا اللاولا الدعاء قبله وچه سوك پس شه دا اللانا غواري ولا اللاولا غشه ورکي. فرق دا دي سنه چه سوك وي چه افاق ولنه روایت كم دو و دي دعاء كه وي كه فرق شتی كه نشتی؟ ها؟ فرق پا كه دير دي لگنه دي دير دي. او دي سكي گورا دا الفاظ سمر مزيدار دي. المنان دا الله نوم دي، دا الله نومونه چې موږ بیانوله هلته موږ د دې تفصیل ذکر کړو. احسان کوونکی ذات. او احسان دا الله به زه تاسو ته څه بیانومه. ښه، اتمه دعا یې ذکر کړې ده، او دا ډېره اوږده دعا ده او ډېره ښایسته دعا ده. دا دعا امام نسائی راوړې ده، امام حاکم هم راوړې ده، امام احمد هم راوړې ده، امام ابن حبان هم راوړې ده، او شیخ البانی دے حدیث تے صحیح ویلی. دا روایت تے دا السائب رضی اللہ عنہ اگدا وی وی صلی بنا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما صلاة. عمار بن یاسر یو پیر منگل امامتی راکر، وی دا منگل امامتی راکر منزو کو فاوجز فیها، دا منزی مختصرو کو. فقال له بعض القوم، بازو تدوي دا شاتجي كم ولارو، لقد خففت او اوجزت الصلاة، يقين انت مش دير مختصركو. بازو بكي دا خبروك.
او غلار عمار بسورست وي ما تبع دعاګان يا تاويل جماعه پیغمبر نو ورې دي ناغو ته خبر وکړه چې ما دا دعا ویلې دي ثم جاء ابي ازما بل راغ فاخبر به القوم نو دي ناس تو خلق ته خبر وکړه چې زګره يا يو کس عفوا زيو زاني نه دي یاد کړی چې جلتا غزوي وي چې خپل نوم نه وي چې یو کس لاړو د ته پوښیو کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه کمی دعاګانې وي هغه ته وویل هغه دعاګانې دادي اللهم بعلمك الغيب ده دعاء ما بآخره كرا وده دلتا وده قيمة دعاء ده نزك دي كتاب كي بديزي كي مناسب وده دي راولا چه پا منزه كي منگوائيو زكي چه اغم ده دعاء پا كم زي كي ويلوا منزه كي ويلوا اللهم بعلمك الغيب يا لازستان استا پا غيب بندي علم وقدرتك على الخلق او ستا پا طول مخلوقات بندي دا قدرت پا وسيلة احيني ما علمت الحياة خيرا لي سوال سده چه ما تر هاگه جونده وسا تا چه تا تا علمي یا تا تا علم ده چه ترسو پوری مال را جون سبب دا خيري دا دير خيست دعا جه احيني ما علمت الحياة خيرا لي یعنی یا اللہ ما جوندے ساتا دا آگا وقت پوری چی سو پوری زمان پا جوند کی خیری و توفنی اذا علمت الوفاة خیرا لی او ما ملکا چی تا تا علمی چی کل مال را مرگ ورئی نمون کنی دنیا سر دمرا محبت تبنی دا دعا باز بوئی کی دیشی دعا کم دا سی گڑ وڑش چی ما ملکا تیر خیست دعا دا و اسألوک خشیتک فی الغیب والشہادہ او اے اللہ زستان استا دا یری سوال کم پا حالات تا پٹوالی او خکاروالی کی یعنی یا اللہ زما پزلک استان یروا چوا کاغا پٹ حالی و کاغا خکاری دیس یرو یا اللہ ما تنسیب کا و اسألوک کلمت الحق فی الرضا والغضب او زستان دا حق ویلو دا توفیق سوال کم پا حالات تا خوشالی او غسکی وتستوي كندي رقمتي دعاء يا الله ده حق ويل توفيق راك كذا خوشاله مو كذا غسه واسالك القصد في الفقر والغنى او يا الله سؤالكم ستانه ده ميان روي په حالات ده غريبي او مالداري كي ميان روي ستوي ها ست تعريف ته ميان روي ستوي ها درمیانه تک نا اسراف نا بخل نا افراد نا تفرید یعنی یا اللہ کا غریب یم او کمال دار ہے خو توفیق دا دی سی جون راکا چی اگر دا شریعت تا حدود ناولی تاگی نا بعد ہوئی چی وَأَسْأَلُكَ نَعِيمَ اللَّهِ يَنْفَد او زی سوال کمستان دا دی سی نعمت چی نختمی گی اللہ اکبر وأسألك قرة عين لا تنقطع أو يالا سؤالكم تانا دا ديسي يا خوالي دا استرقو چي نخت ميجي استرقي بس يا أخي عبادات سير پا عباداتو نیکمل بچه نیکمل خزا خيست دنیا يعني پراخ حلال روزي خکل کور روغ صحت دین داری دا طولی پا دی کرالی و یا اللہ دیسی دا سترگو یا خوالی را تر نصیب کچی ختمی گینا لکا رضا بعد القضاء خیست دعا دا او زستان سوال کم ستاپا فیصل دا رازی کی دو یا اللہ ستاپا فیصلو ما سکا رازی کا چی بعد القضاء یعنی قضاء چی تکم فیصلو کی چی دا غیر بات زرازی اما و اسألوکا برد العیش بعد الموت او زستان سوال کم دا آرام دا جون ارستو دا مرگنا یعنی ارستو دا مرگنا دیسی جون راکی چی بھائی کزا پا آرامی کم زکیر دا جون برزخ کی بیا ارستو دا مرگنا کم زکیر آخرت کی نو دا دیسی دعا دا یار سب کرا جمع شیوی دی او دا گورا وَأَسْأَلُكَ لَذَّةَ النَّظَرِ إِلَى وَجْهِكَ او زستان سوال کم ستان مخت دا کتو دا خون
یعنی یا الله دغه خوند را تر نصیب کا کم چې ستا مخ ته په کتو کې دی واسالک نا والشوق الى لقائك او د شوق ستا د ملاقات في غير ضراء مضره او پناه غواړم په تا سره بغیر د مصیبت نه چې ضرر ورکي او بغیر د فتنې نه چې گمراه کول کوي یعنی په دې حال کې د نعمتونو را ته نصیب کا چې مصیبت را باندې نه راغلی ضراء هغه چې مال ضرر راکوي او دې سي فتنې نه مې ساتي چې گمراه کول کوي ولا فتنة مضلة لدي دقا ما تبدي فتنة اللهم زيننا بزينة الإيمان يلا من خيست وساتا فخايست إيمان وجعلنا هداة مهتدين أو من لار خودنكي أو لار خوليشوي جوركا يعني من تم لار نيغوخا أو بيا من لتوفيق راكي جي خلقو تم نيغا لاروخا نو دا دير قيمتي دعا دا وبدي كي يعني دير سرا جمع شويتي او اسی چی یو پیر اللہ ستا دا دعا قبول کی نو خیر دا دنیا و خیر دا آخرت طول تا تمیلاو شو طول دا خیر دا دنیا و خیر دا آخرت تا کبا دیکی پروت اللہ دی پا دی من دا عمل کولو توفیق راکی انشاءاللہ